بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ ان میټلیب کې په 13 کې کتا تاسو خیال وکړو ریلیشنل چې کوم اپریټر دی او لوجیکل اپریټرز دی. ټاپک شروع کړی او د ریلیشنل اپریټر مختلف پروګرامینګ اگزامپل سره یا مختلف قسم کوډ سره په میټلیب ټول کې دا ډیمونسټریشن مونږ کړی او دا مختلف یوز کیسز مونږ کتلی وو. اوس مونږ سره چې کوم لوجیکل اپریټر دی، لوجیکل کې اینڈ آر او ناٹ، نارملی دا دوا چې کوم دی اینڈ او آر دا مونږ سره باینری په نیچر کې دی، او چې کوم مونږ سره ناٹ دی نو ناٹ مونږ سره دا یونری اپریټر دی. باینری یونری خو به پیژنو کنه، هغه اپریټر چې په کوم کې د اپریشن کې دوه لپاره د دوه اپرنټ ضرورت یې ته باینری یو، چې اپریشن د کې دوه لپاره د یو اپرنټ ضرورت نو وخت مونږ یونری اپریټر یو. نو دلته مونږ سره چې کوم اینڈ دی دا اینڈ ولا تاسو ته بخکاری دا ساين دا لپاره استعمالېږي په میټلیب کې د څه شي لپاره؟ د اینڈ لپاره. بیا دا کوم د ورټیکل چې کوم بار وي د انټر نه بره چې شیفټ ونسي یو مونږ سره د بیکورډ سلیش دی چې شیفټ ور سره ونسي نو دا ورټیکل بار مونږ سره راشي، نو دا ورټیکل بار د آر لپاره راسي. که مونږ بیا او چې کوم ټایل ډیزاین دی دا ناٹ لپاره را درومي. که مونږ وکسو د اپریشن پوینټ اف ویو سره نو دلته به زه تاسو ته په بورډ باندې کوشش کوم ان شاء الله په چوټیانو کې په نیکسټ سمستر کې ان شاء الله چې ما سره به امید دی چې وي به زه یو ګرافیک ټیب اخلم. زه چې په دا بورډ باندې نه تاسو اوس وکتل څومره ډېر لیکلو پسې پورته کېږي او دا ایکسپلین خوشي کچا نوٹ کړل خو فایده ولا ویر کی، خو دا تاسو خو صرف یو نه ګورو، دا خو نور ډېر دنیا خلک ګوري. نو که سره دا نوټس په شکل کې د مطلب ټولز ما سره سافټویر شته هم دی خو ګرافیک ټیپ شته نه دی، نو ان شاء الله کوشش کوم په امید دی چې په دغه چوټیانو کې په دا سٹارټ کې ځکه چې زه په چوټیانو کې څه نه څه لیکچر ریکارډ کوم د مختلف پلیټ فارم لپاره، نو هغه ټول باندې به بیا دمره فایده وشي چې زه چې کوم کار لګا دا اوس زه تاسو ته ایکسپلینیشن په بورډ کوم نو اب هم په لیپټاپ کې وي نو په ریکارډینګ کې به هم بیا را درومي، نو په انډرسټینډینګ کې بیا لږه نوره هم اسانتیا وي. زه به دلته راغلم د موږ سره فار ایگزامپل زه چې شی کوم زه ټروپ ټیبل جوړوم. ټروپ ټیبل خو پېژنئ؟ یس سر. څه شي کې ویلی؟ څنګه په ډي کې؟ یس سر. دلته به زه څه شی وکړم؟ دلته به جوړ کړم فار ایگزامپل دا ما سره اے دی دا بي دی او دا به څه شي اے دلته به اینډ ولیکم، دا سمبل مې ولیکم دا اے اینډ بي. فار ایگزامپل که دلته ونی او دلته زیرو وي دلته به څه شي زیرو بشي، که دلته زیرو وي دلته ون شي دلته به هم زیرو شي، که دلته موږ سره څه شي زیرو شي دلته هم زیرو شي دلته هم زیرو، که دلته ون شي دلته ون شي نو موږ سره به څه شي ون. دلته موږ سره څه واضحه شوه د دغه ټروپ ټیبل نه چې د آوټپوټ چې کوم موږ سره په اینډ اپریټر ودرومي دا به موږ سره ټرو وي. اصل کې دا ون زیرو شي ریپرزنټ کوي دا ټرو او فالس. موږ سره چې کوم د لوجیکل اینډ او آر دا موږ سره شي دا به دوه قسمه ویلیو کوي، یا موږ سره دا زیرو وي او دا به ون وي. زیرو موږ سره آف ریپرزنټ کوي یا موږ سره دا فالس ریپرزنټ کوي، او چې کوم ون دی دا موږ سره اون ریپرزنټ کوي دا موږ سره ټرو ریپرزنټ کوي. نو دلته دا څه مطلب شو چې دا هغه کنیکټیویټي ده د وایرز ولا چې په دغه کې په دواړو تارونو کې کرنټ وي بیا به کرنټ وي په اینډ کې، که په دغه کې نو او په دغه کې بیا به هم فارمه کې، که په دغه کې په دغه کې نو مطلب دا په دواړو کې نو ماسې دا ریزلټ چې موږ سره دی دا دا ټرو وي چې کله په دواړو کې موږ سره شی وي دا دواړه اون وي، نو اون په بیس باندې به موږ سره د آوټپوټ چې کوم دی د آوټپوټ به موږ سره اون وي. دا سره دا خو موږ په اینډ چې کوم بنده اپریټر دی د اینډ لوجیکل اپریټر ټروپ ټیبل شروع ونداسې په دغه کې څه شی وکړم زه یو ټروپ ټیبل د آر لپاره جوړ کړم. دا ما سره اے شوه دا بي شوه اے آر بي، دلته ما سره 0 1 دلته 1 0 0 0 1 1 په دغه کې ایټلیسټ موږ سره به یو شی وي دا به اون وي، نو دا به تاسو سره دلته شی ورسي 1 ورسي دلته ما شو 0 شوه 1 نو دا موږ سره شی شو دا لوجیکل چې کوم آر دی لوجیکل آر ټروپ ټیبل شولی. مطلب دا چې د دغه کې چې یو چې کوم موږ سره انپوټ دی یو انپوټ ټرو وي نو دویم به څه وي هغه ته به نه کیستل شي، نو تاسو سره به آوټپوټ ټرو ولري. دې موږ سره څه شی فار ایگزامپل دلته ایکس شولو یا ای شولو او دلته ناټ ای شولو مطلب نیګیشن اف ای چې دلته زیرو وي دلته به ون چې دلته ونی دلته به څه وي زیرو وي
اوس دلته به موږ شی وکړو مطلب دا چې هر چې کومې موږ سره نان زیرو ویلیو وي دا خو موږ په باینري باندې د هر نان زیرو ویلیو نیګیشن چې موږ واخلو هغه نه به څه راسي زیرو به راسي او د زیرو ویلیو نیګیشن چې موږ واخلو دا به څه راسي 1 به راسي ګوره دلته فار ایگزامپل زه به څه وکم زه به ولیکم کلیر آل دا چې کومې ما سره ورک سپیس دی د ورک سپیس کلیر کېدل کم اما کلیر کړلو سی ال سی باندې به د سکرین زون ته کلیر کم زه به دلته راشم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې a is equal to 5 او بیا مې څه کړلو ومې لیکلو چې b is equal to 6 اوس که موږ وکړو د دغه چې زه اینډ وکم فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې a انډرسکور اینډ انډرسکور b په سمال کې مو ولیکل زه دغه ته یو اپریشن اساین کم نو دا که موږ ورته خیال وکړو چې دواړه نون زیرو ویلیو دي که نه نو دغه ریزلټ په موږ سره په څه کې راسي په 1 کې ما ولیکلو چې A او A نه باندې مو څه وکړلو دا سیمبل مو ولیکلو بیا مو ولیکلو چې B نو دا به موږ سره څه راسي ریزلټ 1 به راشي که نه دا به زیرو نه وي انټر مو کړلو څه شی وکړو 1 یې ویر کړلو که دغه کې یو ویلیو مې ما سره زیرو شي فار ایگزامپل دلته ما C ولیکلو او ایکول ټو زیرو C مې څه کړلو ای زیرو برابر کړلو دلته مو ولیکلو چې A and C او دلته مو ولیکلو چې A او بیا ما اینډ ورسره مې سی ولیکلو انټر مو کړو چې انټر مو کړو موږ سره څه دی دا مطلب دا چې که زه دا پیله ویلیو څه کم نون زیرو کم یا زیرو کم دویمه نون زیرو کم فار ایگزامپل ما څه کړو C and B B کې خو نون زیرو که نه په C کې څه دی دلته به ما سره څه شي C and B نو دا به ما سره ریزلټ څه وي زیرو به ما سره راشي دغه ریزلټ زیرو دی اوس که زه دا مطلب یو د A او د B یا د A یا د C یا د B او د C دغه زه R واخلم دلته ما څه وکړلو ما ولیکلو چې A R دلته ما B کړلو نو دلته به A R د پوره د ورټیکل بار دی او ما سره B کړلو نو په A کې نون زیرو ویلیو دا او په B کې نون زیرو نو دلته د ټروپ ټیبل مطابق په دغه کې به څه وي دا کې به موږ سره 1 راشي 1 راغلو فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو A R C او دلته ما څه کړو A مکړو R مکړلو A R او دلته ما C کړلو نو که موږ وکړو په C کې څه دی زیرو او په A کې نون زیرو نو د زیرو د نون زیرو ویلیو R نه څه راسي 1 راسي نو دلته موږ سره څه راغلو 1 راغلو یا فار ایگزامپل ما ولیکلو B کې موږ سره نون زیرو دا کنه دلته ما C کړلو دلته ما ولیکلو چې B R C انټر مکړو چې انټر مکړو دا مې موږ سره څه دی اوس که زه یو بل ویریبل جوړ کړم ما جوړ کړو چې D is equal to 0 او دلته ما څه وکړلو C R D equal to دلته ما C R D کړلو نو دا به موږ سره څه وي دا موږ سره 0 راغلو ځکه چې دا کې موږ سره 0 ویلیو ده نو کلام چې د 0 ویلیو R واخلي او دواړه انپوټ ویلیو تاسو سره 0 وي ریزلټ په 0 وي که یو پکې نون 0 ویلیو هم نو تاسو سره به ریزلټ شي وي اوس دلته موږ سره زه به څه وکم زه به نیګیټ کم په څه شي په در ټیل ډیزاین باندې څه شی نیګیټ کم C انډرسکور R انډرسکور D په دغه کې څه دی 0 دی کنه نو دا به څه شي دغه ریزلټ په څه شي کې سیو کیږي چې زه دا انټر کم NS کې ځکه چې اتوماتیک چې کله موږ یو ویریبل ته اساینمنت ونکو لاست اپریشن ریزلټ موږ سره په NS ویریبل کې راسي انټر مکړلو نو دا کې موږ دلته برکاتای شو دا څه و د ریزلټ 0 وکنه ما دلته څه وکړو دلته ما نیګیشن وکړو نو په نیګیشن باندې موږ سره څه شولو موږ سره دا اپریشن وشولو خدا خو دا چې کوم دلته اپریټرز دي وندوز کې دا ډیفاین شوی ایکسپلین شوی دا موږ څه پریکټیکلی وکتل وندا ګور دلته شیر کړه اینډ اپریټ کیږي په دوه اپرینټ په یو بي باندې ک دواړه ټرو وی ریزلټ پی ټرو وی اذروایز ریزلټ به فالس وي دا په دوه اپرینټ باندې ک یو پکې ټرو ویمز نو تاسو سره به ریزلټ ټرو راسي او دلته دا په سنگل ویلیو یا په سنگل اپرینټ اپریټ کیږي موږ لا به همیشه پر چکون د اپرینټ ویلیو دغه اپوزیټ ریزلټ راکړي خبي دغه لپاره بلټین فنکشن هم شته دی د اینډ او ار لپاره ګوره عام وکسي د مختلف اگزامپل پکړی دي دا به زه دغه هاند ته وړم
دا بیا پریسیډنس ورکړی دی. دا تاسو کتای شو. موږ سره بلټین لاجیکل فنکشن هم شته دی. اینډ اوس دغه کې به زه راشم همدا چې د موږ شی وکتلو. ما څه ولیکل؟ ما ولیکلو چې اینډ او اینډ کې به زه دوه اپریټر ورکړم، A او B. A او B کې موږ ته پته ده چې نون زیرو ویلیو دي. انټر مې کړلو، ANS کې څه راغلو. یا فور ایگزامپل ما وکړلو چې R او R کې دننه ما څه ولیکلو، A مو ولیکلو، D مو ولیکلو. A کې نون زیرو ویلیو په D کې څه زیرو، خو R به موږ سره څه وي؟ څه یې؟ هغه سپیلنګ مغاټ لیکلی دی. دا اوکې سینسیټیو دی. دا ما څه کړلو، دا دواړو کې یوه کې خو شته که نه، او دلته داسې که ما ولیکلو چې ناټ او نیټ ناټ کې مو څه ولیکلو، فور ایگزامپل د ډي مو ولیکلو. ډي کې موږ سره زیرو ویلیو، دا به نون زیرو ویلیو ته کنورټ کړي. نو دلته موږ سره دا بلټ ان فنکشن هم شته دی د څه شي دپاره؟ د همدغه اپریشن دپاره. خو دغه نه بعد اکسار چې کوم دی، اکسار نارملي ایکسکلوزیو آر دا موږ سره کوم قسم هغه ورکوي؟ اکسار هم ګیټ هم کتلی څه شی پیدا کوي؟ چې دواړه فالز وي، چې دواړه ټرو وي فالز وي، چې دواړه ون وي فالز وي، چې دواړه زیرو وي فالز وي. ګوره اکسار څرنګه وي؟ دلته یې وقف اکسار موږ سره دا زه به یو ټایم کې کریټ کړم. دلته شولو یا پر ایگزامپل دلته A شو، دلته B شولو، دلته د A او B زه څه کړم؟ اکسار کړم. دلته زیرو دی، دلته هم زیرو دی، دلته به زیرو شي. دلته زیرو دی، دلته ون دی، دلته به ون شي. دلته ون دی، دلته زیرو دی، دلته به ون شي. دلته ون دی، دلته ون دی، دلته به شي شي یا به شي. داسې ده که نه؟ یا به وي یا به نه وي. مطلب دا چې موږ سره چې څه وي اکسار ښه دلته یې څه لیکلی ګوره ایکس آر یا ایکسکلوزیو آر دا ریټرن کوي ټرو if one operand is true and the other is false. همدا خبره شوه که نه چې دواړه فالس شي کیسه خرابه ده، او چې دواړه یې موږ سره ټرو شي کیسه خرابه ده. نه یو به پکې ټرو وي که نه. دا ګوره ټرو ریټرن کوي if one operand is true. ګوره دلته به زه تاسو ته وښیم. فور ایگزامپل ما ولیکلو ایکس آر، او ایکس آر کې یو موږ سره A دی او بل موږ سره څه دی؟ ډي دی. یو کې نون زیرو ویلیو دی، یو کې زیرو ده. انټر مې کړلو ون شولو. فور ایگزامپل ما ولیکلو ایکس آر او دلته ما A کړلو او B مې کړلو، دواړه هم پازیټیو دي. انټر مې کړلو څه زیرو شولو. بیا ما ولیکلو چې ایکس آر دلته مې کړلو C, D. انټر مې کړلو بیا مې ما سره څه شولو. نو په ایکس آر کې موږ سره نارملي چې دواړه ون ویم زیرو راسي او چې دواړه زیرو ویم ون راسي، یو به پکې ټرو وي یو به پکې فالس وي، بیا به موږ سره څه کېږي؟ بیا به موږ سره ریزلټ ویلیو دا به موږ سره ټرو وي. کله چې یو ټرو وي په ایکس آر اپریشن کې نو ریزلټنټ به ټرو وي، چې دواړه فالس وي ریزلټنټ به فالس وي، چې دواړه ټرو وي ریزلټنټ به موږ سره څه وي؟ فالس وي. خو بیا دغه نه بعد موږ سره کله چې موږ سره یو فنکشن دی، هغه فنکشن څه شي؟ آل او A. آل A باندې څه کېږي؟ دا موږ سره ریټرن کوي ون. کله if all element in a vector A are true. true څه مطلب شولو؟ نون زیرو که نه؟ true دستي مې ته وي زیرو او په ون او په کې څه فرق دی؟ ګوره دلته یې دغه څه ډیفاین کړی، دا تاسو سره د یو ایرې نه په ون کې یا په زیرو کې ریزلټ ورکوي. که په یوه ایرې کې تاسو سره نون زیرو ویلیو وي، مطلب ټولې نون زیرو ویلیو وي، نو دا به تاله ون ریټرن کوي. که یوه ویلیو پکې زیرو وي یا مطلب دا لیس دین زیرو وي، دا به څه ریټرن کوي؟ دا به زیرو ریټرن کوي. ګوره دلته یې وکس دی. فور ایگزامپل ما څه وکړو؟ نو ما ولیکلو چې A او A کې مو 1 2 3 4 5 6 دا یو ایرې مو جوړه کړه که نه؟ ښه دا به زه په هغه کې ولیکم. ایرې مونږ په څه کې لیکو؟ سبسکرپټ کې لیکو که نه؟ دا ما یو ایرې جوړه کړله. ایرې مې جوړه کړله. اوس دلته زه لیکم چې آل، او په آل کې مې A ولیکلو. انټر مې کړلو نو ون یې راکړلو. زه یو بله جوړوم B. دلته ما ولیکلو چې 2 4 6 0 او 10.
0 پکې شته کنه انټر مکړلو دلته مو ولیکلو چې آل او دلته مو ولیکلو چې بي انټر مکړو چې انټر مکړو نو موږ سره په دغه ارې کې نون زیرو ویلیو شته ورسره چې دی یو ویلیو زیرو هم شته نو کله هم چې موږ سره په یو ارې کې زیرو ویلیو وي په آل باندې به موږ سره چې ریزلټ په څه راسي زیرو پر راځي کله چې ټولې ویلیو د ارې ولا دا نون زیرو وي نو موږ سره به ریزلټ د څه د آل فنکشن په ترو باندې دا به موږ سره 1 راځي دا په 1 مطلب دا داسې فنکشن دی چې دا په باینری 1 یا په 0 کې ریزلټ ورکوي د څه شي نه د یو کمپلیټ ارې د سایز نه د ویلیو نه کله چې دا ویلیو موږ سره په دغه ارې کې ټول نون زیرو وي دا به 1 وي او کله چې موږ سره 0 ویلیو پکې وي په اني لوکیشن په اني انډیکس باندې نو دا به موږ سره ریزلټ شي ورکوي دا به 0 ورکوي خو بیا دغه نه بعد موږ سره اني دی اني ډیفاین شوی څرنګه ریټرن کوي 1 کله مطلب موږ سره دا ټرو ریټرن کوي if any element in a vector a is true یا مطلب نون زیرو کله چې موږ سره په یو ارې کې یو ویلیو نون زیرو ویم دا به ټول شیر کوي دا به 1 کوي ګوره دلته به زه راشم فور ایگزامپل ما ولیکلو اني او په اني کې مې څه ورکړو بي مو ورکړلو انټر مکړلو 1 کړلو ځکه چې یو خو نه دغه کې خو ډېری دي که سنگل ویلیو فور ایگزامپل ما ولیکلو چې سي او سي کې مې څه وکړلو 0 0 0 0 1 0 0 فور ایگزامپل د 1 او د 0 داسې یو ارې ده انټر مکړلو اوس دلته ما ولیکلو چې اني او په اني کې مې څه پاس کړو سیمه پکې پاس کړلو نو یو 1 پکې شته نو چې 1 پکې شته نو دا موږ سره څه کې دا به موږ سره ریټرن کوي 1 بدنه کډیر پکې یو خو څه خبره نه خو کې اټ لیست 1 پکې نون زیرو ویلیو وي طالب په اني باندې څه ریټرن کیږي دا به ټرو ریټرن کیږي خو بیا دغه نه بعد موږ سره فایند ویلیو ارې ده په فایند باندې څه کیږي ګوره موږ سره if a is a vector څه ته دا موږ چې اوس څومره جوړ کړل دا ویکټرز دي کنه ویکټر پیژنو کنه دا موږ سره څه ویکټر دي کله چې موږ سره if a is a vector return the indices of the non-zero element indexes دي ګوره دلته یو ارې اوس دلته ګوره که خیال وکړو موږ مختلف زه یو ارې جوړم ډي او په دغه ارې کې ما واچوله 1 4 0 6 0 9 12 که خیال وکړي دغه کې دوه قسمه انډیکسز دي دغه باندې دا چې کوم انډیکس ته په دغه باندې نون زیرو ویلیو ده دا نون زیرو ده دا زیرو دی دا انډیکس په پری دا چې شی دا نون زیرو دی دا به راواخلي دا زیرو دی دا به پری دا 9 دی دا به راواخلي دا 12 دی دا به راواخلي انټر مکړو دا ارې مو سره راغله دغه لپاره کومه فنکشن دی فایند په فایند کې د نن به څه شی ولیکي ته به دا ارې ولیکي انټر د کړلو چې انټر د کړو نو چې په کوم انډیکس ویلیو دا نون زیرو ویلیو نه ویلیو نون زیرو ویلیو چې په کوم انډیکس دا هغه چې کړو آی موږ سره ریټرن کړو په بازي ټینګ کې موږ سره یو غاټ اصل کې دا ډیټا کلینینګ د پاره دا استعماليږي په ایکسل کې موږ دا کړای شو موږ سره یو غاټ ټیبل دی او په ټیبل کې ورټیکلی یا هوریزونټلی موږ سره لینیر مطلب ارې ده او په کې مختلف قسم ویلیوز دي او په کې پوسیبل ده چې زیرو پکې وي نو موږ چې کو موږ ته ریکوایرډ وی صرف هغه ریکارډ چې په کوم کې نون زیرو ویلیو وي نو دا اصل کې یو کنسپټ دی د ډیټا کلینینګ والا په فریلانس مارکیټ کې په ډیټا کلینینګ باندې خلک خولي روپیا جوړوي ایکسل شیټ وی په ایکسل شیټ کې ډیټا کلینینګ کې ډیټا کلینینګ به چې وکړلو او ما سیو کړو واپس ته جمع کړلو نورمالي په ملټیپل سیل په غټه ډیټا اصل کې ډیټا سیټ غاټي پاخ کې مینولی چې ته پکې سرچینګ کې وګوري او به سرخ کوي نو که کلم تو سره سکلز وینو په سکل باندې په فارمولا او په دغه باندې دا ډایرکټ کیږي دغه نه علاوه موږ سره په ایکسل کې بلټن هم داسې آپشن شته چې یو په آپشن په ترو باندې موږ شي کړای شو نون زیرو ویلیو دا ته ربلاله شو چې کومې زیرو ویلیو بلاله شو دلته موږ سره په دغه کې دا فنکشن فایند استعماليږي چې په دغه باندې نون زیرو ویلیو د میټرس یا د ویکټر چې کومې وي دا په موږ ریټریو کوو دا به بند کو ځکه چې بیا وګديږي